Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. نن inshallah مونږه د main and his environment chapter اخري ټاپک کو او د ټاپک نوم زموږ سره دی sources of energy مطلب د انرژي ذرایع لکه ګوري اوس انرژي څه شی دی په انرژي باندې تاسو ځان پوهیږئ کوي انرژي مونږ اردو کې ورته توانایي وایو او انرژي زموږ سره داسې صلاحیت دی د یو جسم یا د یو جاندار یا د پیجانه چې هغه به دې باندې کار کولی شي انرژي زموږ سره د کار کولو صلاحیت دی ګوره په دنیا کې زموږ سره دوه قسم شیونه دي یو دی زموږ سره لکه جاندار مونږ یا بوټي وغیره او بل دی بیجان نو دا جاندار هم جسم کې مختلف کارونه کوي لکه دې ټایم کې زه خبرې کوم یا لیکل کوم یا لیده کوم مطلب مونږ له انرژي پکار ده نه انرژي نه بغیر دا کار نه کیږي نو دې جاندار ته چې کومه انرژي ده هغه مونږ ته میلاویږي د خوراک نه دلته کې مونږ د جاندار خبرو نه کوو دلته کې مونږ د بیجان شي نه کوو د بیجان شي مطلب لکه زموږ سره موبایل دی مختلف بیټریانې ګاډي یا کور کې پخلی کول یا فریج ټي وي مطلب ډیفرنٹ شیونه دي نو دغه بیجانو شیانو لپاره هم انرژي پکار وي چې کار وکړي ټیک ده اوس فرض کړه فریج دی یا ټي وي دی کمپیوټر دی یا موبایل دی دا چې کار کوي نو په انرژي به کوي او دا انرژي دوی ته د څه نه میلاویږي دا ورته میلاویږي د بجلۍ نه الکتریسټي موږ بجلي جوړوو کرنټ به جوړوو د دغې کرنټ په مدد سره بیا زموږ سره چې کوم بیجان شیونه دي هغه به بیا کار کوي نو د انرژي په مطلب هم پوه شو لکه څومره څه شیونه چې دي جاندار دي بیجانې او چې کار کوي د دغو د کار کول لپاره به انرژي ماست لازمي وي نو ما دا خبره وکړه چې جاندار ته انرژي د خوراک نه میلاویږي د بیجانو ته د دې بجلۍ نه میلاویږي د کرنټ نه ټیک ده نو دلته کې به مونږ د دې بجلۍ او د دې کرنټ په باره کې خبره کوو زموږ ټارګېټ ته کې دلته کې په ننني ټاپک کې دی الکتریسټي بجلي لکه زموږ سره دا بجلي ده دا بجلي زموږ سره مونږ په ډیفرنټ طریقو باندې جوړولی شو چې بجلي تیار کړو نو بیا په مطلب چې څوک ځان څه کار کوي په بجلۍ چې کوم کار کوي هغه کار په بیا ځان کولی شي ښه جناب نو دلته کې اوس زموږ سره د سورس اف انرژي خبره کوو لکه موږ ته دا بجلي خبره کوو دا بجلي موږ ته د څه سره میلاویږي نو مین زموږ سره د انرژۍ یا د بجلۍ د حاصلولو مین دوه طریقې دي دوه ذرایع دي دوه سورسز دي یو دی نان کنونشنل انرژي سورسز او بل زموږ سره دی کنونشنل انرژي سورسز دیولین ته وګورئ نان کنونشنل انرژي سورسز ته ما دلته بیا لیکل کړي رینیوبل انرژي سورسز رینیوبل انرژي ریسورسز مطلب دا دی چې دا کم څیز دی دا کم شی چې دا استعمال کړو بجلي د ځانه تیاره کړه دا به دوباره هم ته استعمالولی شي بار بار یې نه استعمالیږي بجلي به ته ځانه تیارولی شي کلیر او په کنونشنل انرژي سورس کې مطلب چې کم شی استعمال شو هغه ته دوباره په خپل ژوند کې نشي استعمالولی رینیوبل انرژي سورسز یا نان کنونشنل انرژي ریسورسز دا زموږ سره په ډیفرنٹ ټایپ دي د هغې دا پنځه شپږ قسمونه دي یو دی ټایډل پاور وایند پاور جیوترمل پاور ویو پاور هایډرو پاور او سولر انرژي او دلته کې د کنونشنل انرژي سورسز چې کوم ټایپس دی هغه مطلب ډیفرنٹ دي کویل نیچرل ګیس آیل او نیوکلر پاور دا مختلف ټایپس دي په دې به انشاءالله ځان اوس په یو خبره کوم که دا کنونشنلی او که دا نان کنونشنلی د دې نه به موږ ځان بجلي جوړو جست زموږ مقصد دی بجلي او بجلي به موږ له انرژي ده او دا موږ له ډیفرنٹ کارونه کوي نو دلته پکې موږ اوله خبره دلته اوس کوو د دې ټایډل پاور څه شی دی لکه ګورئ زموږ سره دا سمندر دی او په دې سمندر کې دا زموږ سره اوبه دي نو په دې سمندر کې چې کوم اوبه دي نو دلته اوس یاد ساتئ دلته کې چې بره زموږ سره کومه سپوږمۍ ده مون یا انوار ټیک ده دا دواړه نو زموږ سره د دې ځمکې کې یو صلاحیت دی دا ځمکه مطلب که فرض کړه دا مرکز صفر نو دا به خامخا ښکته ځي چې دا ما پرې خو بره به نه ځي بلکې ښکته به ځي ځکه چې په دې ځمکه کې یو خاص کشش دی یو خاص قوت دی چې د هغه قوت په مدد سره ځمکه هر شی خپل ځان ته ښکته راکاږي نو دغې ته موږ ګریویټیشنل فورس وایو نو دا ګریویټیشنل فورس زموږ سره په دې ځمکې کې هم دی دا په دې نور کې هم دی ټیک ده دې سپوږمۍ کې او دا په دې نور کې هم دی نو دلته کې دا سپوږمۍ چې کله یې کله سپوږمۍ راوړي دغه ټایم کې چې بیا زموږ سره کومه سمندر دی نو دې سمندر کې چې کوم اوبه دي هغه به دا سپوږمۍ دا به ترې ځان ته راکاږي خو دا داسې نه ده چې مطلب مونږ وینو چې ډایرکټ اوبه سپوږمۍ ته لاړې وختې داسې نه ده څه نه څه قوت پرې اپلای کېږي دا اوبه داسې راوچتې شي لکه فرض کړه دا زموږ سره دا سمندر دی دا اوبه داسې په پورته لاړې شي یو غټ شان چپه جوړه شي ته وایي چې یو غټ غر راغی ټیک دی یو غټ ویو شان جوړ شي نو د دې ویو یا د دې ته موږ ټایډز وایو ټایډز ټیک ده ټایډز د دې ټایډز نه موږ ځان بجلي پیدا کولی شو څنګه بجلي پیدا کولی شو دې ته اوس وګورئ لکه سپوز دا زموږ سمندر دی ټیک ده او په دې کې دا علاقه درسي دلته کې ته موږ یو چینل جوړ کړل چینل مطلب داسې یو لار موږ جوړه کړل داسې
یو لار شان ده. ښه جناب دا لار ده. دلته کې ورته موږ دلته کې یو څیز لګولی چې موږ ورته پنکه وایو. پنکه عامه پنکه مطلب ټرباین به ورته وایو. ټرباین ټیک ده. دا زموږ سره پنکه شان ده. نو چې کله دا سپوږمۍ یا دا انوار وي او دا اوبه داسې په پورته راولي چې یو غټه شان چپه به جوړه شي. نو غټه شان چپه به جوړه شي. نو دین اوبه داسې په دې طرف رالې. اوبه رالې که نه. چې اوبه رالې نو دلته کې په دې پنکه باندې راولیږي. چې په دې باندې راولیږي نو دا پنکه به داسې تاووي. ټیک ده. دا به تاووي. دا ټرباین. نو دلته کې به دا کنیکټ د چا سره؟ د جنریټر سره به کنیکټ وي. او دغه جنریټر معمولا بیا څه جوړوي؟ بجلي به جوړوي. بس نور دا کم پرنسپل یا د اصول دا فزکس دي. خو دلته موږ صرف خپل کنسپټ کلیر کوو چې ټایډل انرژي یا ټایډل د وجې نه موږ ځانله بجلي څنګه پیدا کوو. بیا ورته وګورئ دا سمندر دی. په دې سمندر کې اوبه دي. دا اوبه یو غټې شان چپې جوړوي. غټې شان چپې د غره همره غټې غټې چپې جوړوي. ځکه چې دا پورته دا اوبه ولېږي. دا سپوږمۍ دا انوار کې یو خاص قوت ګریویټیشنل فورس. نو دا اوبه سر سره راکړه چې پوره یې ځان ته نشي راښکې خو بس بیا واپس راولېږي. نو پورته یې دغه سپوږمۍ ورته انوار راکوي او کښته بیا ځمکه راکوي. نو دغه دوران کې زموږ سره داسې چپې جوړېږي. چې دا چپې جوړېږي نو چې دا چپه جوړه شو نو دې ته موږ چینل لار یو لښتې جوړ کړی. نو په دې کې دا اوبه داسې راغلی چې دا اوبه دلته راغلي دلته کې دا په دې پنکه باندې راولېږي. نو دا موږ داسې روټېټ کوي تاوی به. ښه موږ خو د ټایډل انرژي یا د ټایډل پاور په مطلب پوه شو. دې موږ ځانه بجلي پیدا کولی شو. اوس پکې دویم زموږ سره دی وایند پاور. وایند موږ څه ته وایو؟ هوا ته وایو. نوم دقه زړه قیصه ده. ټیک ده. لکه زموږ سره به دلته کې اوس یو داسې ځای لکه پرک دا زموږ یو ځای دی او دلته کې ایر نه دی. ایر چې کله په حرکت کې راشي او چلیږي هوا مومنټ کوي نو دغه ته بیا موږ وایډ وایو هوا. په دلته کې ورته موږ یو غټې پنکې لګولې داسې غټې شان پنکې داسې دا پنکې موږ لګولې. ګوره په ټایډل پاور کې چې کومه پنکه وه یا څه شی و هغه ټرباین هغه به چا تاوه؟ اوبو تاوه که نه. دلته کې به اوبه نه وي بلکې دا هوا چې کله په مومنټ کې راشي حرکت کې راشي داسې هوا چلیږي. نو دا ټرباین به موږ له تاووي. دا پنکه چې کومه ده نو چې دا تاویږي نو دا به هم دغلته کې مطلب دغه جنریټر وغیره سره به کنیکټ وي او تاله به بجلي تیاروي. دا شو د وایند پاور په باره کې خبره ده. دې نه علاوه زموږ سره دی جیو ترمل پاور. جیو ترمل پاور دلته کې اوس ځان له یو طریقه کار دی چې په دې باندې موږ ځان له بجلي تیارولی شو. دلته کې جیو موږ ځمکې ته وایو. ترمل موږ هیټ ته وایو. لکه دا زموږ ځمکه د ځمکې لیول ده. ټیک ده. نو دلته کې ډېر زیات ښکته ډېر زیات لرې په دې ځمکه کې ډېر زیات مطلب ډیپ. دلته کې زموږ سره څه کیمیکل ریاکشن کېږي. ټیک ده. هغه کیمیکل ریاکشن په دوران کې دلته کې مطلب ډېر زیات لاوا ډېره زیاته ګرمه هیټ پکې ډېر زیات هیټ پکې لکه مطلب دلته هیټ انرژي ده. ټیک ده. نو دلته کې بیا ساینټسټ داسې چلو کړي چې دلته یو غټ پیپ کوز کړي. داسې یو غټ پیپ یې راکوز کړو. کوم ځای کې ده؟ دې لاوې ته. او دلته کې دې بل پیپ داسې بل یې ورته کوز کړی دی. کلیر. نو دلته کې په دې پیپ باندې ورته بیا عامې ونې عام واټر چې کومې دي هغه اوبه ورته راغورځوي. داسې ښکته دا اوبه راروان وي. نو چې کله دا دې لاوې ته یا دې دغه ته رانږدې شي نو دلته کې خو دا ډېر زیات ګرم دی که نه. نو د هغې هیټ ته وجې نه ګرمایش ته وجې دا اوبه نه دي دا سټیم ته بدله شي. څه شي ته؟ سټیم ته بلاس ته. نو هغه بلاس دی په دې بل پیپ راوځي او د دې بلاس یا د دې سټیم په مدد سره موږ ټرباین ځانه تاوو. ټرباین اوس تاسو پېژنئ. هغه ټرباین به جنریټر سره اټیچ شي او هغه جنریټر به موږ له بجلي تیاروي. نو په دې طریقه موږ د ځمکې نه هم د ځمکې چې دنده خپل هیټ دی د هغه هیټ نه ځانله بجلي په اسانه تیارولی شو. څنګه چل به وکړو؟ خاص ځایونه به په ځمکه کې هلته کې به ډیپ موږ پیپ کوز کړو. هلته کې هغه ځای ته به ورسوو کوم ځای کې چې هغه لاوه وي زیات ګرم هیټ وي هغه ته م ورسوو او بل پیپ ورته هم کوز کړو. نو په یو پیپ ورته اوبه ورته عام یخې اوبه چې دا اوبه دلته ځي نو دې هیټ وجې نه به هغه خامخا پلاس ته وړي. هر چې موږ په چوله باندې کومه لوښی کېږدو هغه نه کومه اوبه پلاس ته بدلېږي ویفرز ته. نو مطلب هیټ ته وجې نه که نه دلته هم هیټ دی. نو دا سټیم به په دې پیپ باندې راوځي او دې سټیم باندې موږ ټرباین ته او ټرباین به موږ له بجلي تیاروي. دې نه علاوه بیا بل زموږ سره دی ویو پاور. ویو موږ څه ته وایو؟ ویو اوس دلته کې بیا د سمندر خبر راغله. فرض دا زموږ سمندر دی او په دې کې داسې ویوز پیدا کېږي. ګوره ټایډ ځانله شی دی ټایډ. ټیک ده. ټایډ او ویو ځانله شی دی. ټایډ زموږ سره د نور او د سپوږمۍ دغه ګریویټیشنل فورس په وجې نه جوړېږي که نه غټې غټې چپې جوړېږي. او دلته کې ویوز نه دي سمندر کې داسې وړې وړې شان چپې جوړېږي داسې. نو دا زموږ سره اصل کې کله چې هوا چلیږي نو دغه هوا د وجې نه دا اوبه داسې وړې وړې شان چپې جوړېږي. نو دغې ته موږ ویوز وایو. نو په دې ویوز باندې دلته کې یو خاص جنریټر دی خپل خاص جنریټر. ټیک ده. هغه به موږ له
مطلب بجلی تیاروي. د دې اوس د دې هر شي دا کوم چې موږ ویل د دې څه نه څه نقصان هم دی. نقصان داسې غټ نقصان نشته، خو مطلب د بجلی به کله جوړېږي او کله نه جوړېږي، هغه ته بیا په اخره کې وي. دا خو شو د ویو پاور په باره کې خبره، لکه سمندر دی، سمندر کې اوبه دي، د دې هوا د چلېدو د وجې نه په دې سمندر په دې اوبو کې داسې وړې وړې ویوز جوړېږي، چپې. په دغه چپو د ویوز دپاسه موږ خاص سپیکټریټر ږدو او هغه موږ له بیا بجلي تیاروي. کلیر. د دې نه بیا زموږ څخه علاوه دی هایډرو پاور. هایډرو پاور یا هایډرو الکتریک پاور، مطلب هایډرو موږ څه ته وایو؟ اوبو ته وایو. نو دلته کې به اوس موږ د اوبو نه بجلي تیاروو. د څه شي نه؟ د اوبو نه. لکه فرض کړه دا زموږ څه علاقه ده، یو خاص علاقه ده، دا زموږ څه ځمکه ده، ټیک ده، دا زموږ سره ځمکه ده، دا یو اوچته لغره ده. دلته کې مطلب اوبه دي زموږ سره، څه شی دی؟ ډیم دی یا اوبه دي. نو دې دا اوبه څخه ښکته را روانې، ټیک ده. دلته کې چې کومه اوبه پرتې دي هغه څه پوټینشل انرژي ده، چې دا اوبه څخه ښکته راشي دلته کې به ورته هغه پنکه لګېدلې که نه، ټرباین به ورته لګېدلی، ټیک ده، ټرباین به لګېدلی. د دې اوبو د راوړېدو په وجه نه به دا ټرباین موږ له تاوېږي، چې دا تاوېږي دا به هلته له جنریټر سره اټیچ وي، طالبه بجلي جوړوي. دا بله طریقه کار دی. دې طریقه باندې موږ ځان له د اوبو نه بجلي تیارولی شو. یو په اونچایي، په یو خاص اونچایي به زموږ سره اوبه وي او اوبه به موږ ښکته راګوزارو او دلته به ټرباین لګېدلی او ټرباین به دې اوبو موادو سره تاوېږي او هلته کې بیا به دې کې خپل کویل لګېدلی او میګنیټک فیلډ وي. دا فزیکس اصول دي، موږ په هغې کې نه ځو، خو صرف جسټ موږ خپل کنسپټ کلیر کوو او دلته موږ له به هغه څیز بیا بجلي تیاروي، کرنټ به تیاروي. د دې نه علاوه بیا زموږ سره دی سولر انرژي. سولر انرژي اوس تاسو ښه پېژنئ چې بله زموږ سره کومه نور یو دغه مشهور انرژي ده، اوس تقریبا په هر کور کې سولر انرژي. لکه فرض کړه دا زموږ سره نور دی، کلیر، دا نور دی او دلته کې ورته لاندې مطلب کومه چې ورته خلک د سولر شیشې وي، دا په دې باندې لګي، دا ټیک ده، دا څیز. نو دا شیشه موږ له کرنټ پیدا کوي، کرنټ بجلي موږ له پیدا کوي. نو دا بله ذریعه شوه زموږ سره د نان کنوینشنل انرژي ریسورس، مطلب رینیویبل انرژي سورسز. نو دلته کې اوس یوه خبره واورئ، دا ټایډل پاور نه دی. ټایډل پاور به تله کله بجلي جوړوي چې کله مطلب سپوږمۍ وه او یا انور په هغه ټایم کې به غټې غټې چپې جوړېږي نو بجلي به جوړېږي. نو که انور او سپوږمۍ نه وه په هغه ټایم کې بیا تله ټایډل پاور کار به نه کوي. وایډ پاور به کله کار کوي چې کله هوا چلېده، که هوا نه چلېده نو بیا به د بجلي نه تیارېږي. او بل دې هوا ته چې دا کوم څیز موږ دلته لګولی دی، دا غټه غټه پنکه شان دا کومه بجلي دا هوا چې تاووي موږ له بجلي جوړوي. دا که چېرته فرض کړه ډېره سیویر او ډېره تېزه هوا راغله دا شی نه ماتولی هم شي، نو دا ورته بیا ریپیر کوي، بل به لګوي، دا یو نقصان دی. او جیو ترمل پاور مطلب دا خو مسلسل ته کولی شي، دلته کې 24 ګنټې دغه هیټ وي او دغه ته ځانه بجلي جوړوي. خو لکه نور نقصانونه ډېر زیات دي. یو خو دغه ګرم علاقه ده، دلته کې مطلب کم لیبر وغیره هم په اسانه کار نشي کولی. او بل چې کوم دا سټیم ببر روان دی، کوم بلاست، د دې څخه مختلف شیونه ببر را روان دي او موږ له ایر پالوشن یا سالي واټر پالوشن کولی شو. نو دغه نقصان دی. هایډرو پاور ما تاسو ته ویل چې د اوبو په مدد سره کومه بجلي جوړو. نو هایډرو پاور چې کوم ځای کې اوبه وي او اوبو نه مطلب ته ځانه بجلي جوړولی شي، چې اوبه نه وي نو هایډرو پاور ته نشي جوړولی. او بل دی زموږ سره سولر انرژي. سولر انرژي مطلب دا دی که نور ورته به سولر انرژي جوړوي چې که نه به جوړېږي چې نور نه. دا خو شو موږ سره نان کنوینشنل انرژي سورسز د انرژۍ. د دې مطلب دا دی چې دا ته بار بار یوز کولی شي، چې نور دغه بجلي ته مسلسل ځان جوړولی شي. که هوا وه نو دغه بجلي به ته مسلسل استعمالولی شي. که سپوږمۍ وه یا نور نو دغه ټایډل انرژي به ته مسلسل ځان جوړولی شي. جیو ترمل مسلسل دا مختلف جوړېږي. خو دلته کې بیا د دې مطلب انوایرمنټ لکه ماحول ته د دې دومره غټ زیات نقصان نشته دی. جناب د دې رینیویبل انرژي سورسز نه یا د نان کنوینشنل انرژي سورسز نه علاوه زموږ سره دویم څه شی دی؟ کنوینشنل انرژي سورسز. دته موږ څه وایو؟ نان رینیویبل انرژي سورسز. دا داسې سورس دی د انرژي، داسې شی نه وي چې موږ انرژي واخلو او استعمال یې کړو نو دغه واپس ستا په ژوند کې ته واپس نه میلاوي. نو دې کې زموږ سره ډېر ښه شیونه دي، یو کویله ده، یو نیچرل ګیس دی، یو آیل دی او بل زموږ سره نیوکلیر پاور دی. لکه ګوره دلته کې فوزل فیولز تاسو ته پته ده موږ څه ته وایو. لکه دا زموږ ځمکه ده، ټیک ده، دې ځمکه کې په زرونو کاله پخوا نه بوټي مړه دي او ځناور مړه دي که نه، هغه دلته ښخ دي. نو په دې ځمکه کې خپل کیمیکل چینجز یا فزیکل چینجز راځي او دا مړه بوټي او دا مړه ځناور زموږ سره مطلب دغه پټرولیم ته یا کویلې ته یا نیچرل ګیس ته اړوي. دا نیچرل ګیس یا دا کویله یا دا پټرول مطلب ساینټیسټ د دې ځمکې نه بهر ته راوباسي. دا چې بهر ته راوباسي
دا مطلب بیا موږ د دې کمبسچن کوو دغه موږ استعمالوو چې استعمالوي نو دلته به دې اوس یو مسله ده او مسله چاته ده انوایرمنټ ته او انوایرمنټ کې څوک اوسېږي موږ اوسېږو مطلب مسله موږ ته ده دلته چې کله دا فوزل فیولز کویلا یا نیچرل ګیس یا دا آیل وغیره سوځي نو دوی په رزلټ کې به خطرناک ګیسونه جوړېږي ټیک ده کاربن ډای اکساید کاربن مونوکساید نور چې کوم خطرناک ګیسونه هغه ګیسونه د وجې نه به بیا په تا باندې ایسډ رین هم ورېږي ایسډ رین موږ ویلی او ګلوبل وارمنګ مسله به هم جوړېږي او اوزون ډیپلیشن به هم کېږي دا مسلې به انوایرمنټل پرابلمز موږ ته د دې د وجې نه پیدا کېږي چې کله موږ فوزل فیولز استعمالوو خو یوه خبره یاد ساتئ چې لکه ګوره دا شی نه دي دا خو به کله وي او کله به نه وي که انوار وو مطلب ته به سولر انرژي استعمال کړي که اوبه ته به استعمال کړي نو دا ته 24 غنټې هر ټایم اویلیبل نشي کېدی خو دا یو شی دی د فوزل فیولز ته 24 غنټې ملاوېدی شي पेट्रोल पंप ته لاړ شه د पेट्रोल واچو بس که ګاډه پې چلېږي کور کې بل څه کار کې کولی شي نو مطلب دا یو پرمننټ او یو مستقل ذریعه ده د انرژۍ خو دا یوه خبره ده چې دا ګورئ استعمال شو نو دا به واپس نه رینیو کېږي ستا په ژوند کې او د ته په دغه د دې د استعمالونو وجه نه دوی کمې هم راتلی شي کلیر د دې نه علاوه به زموږ سره نیوکلر پاور دی نیوکلر پاور په باره کې ما په ډیټیل ټاپک کړی دی یورینیم یا پلاټینیم دغه یورینیم یا پلاټین دا زموږ سره فرض کړي یورینیم باندې به موږ د نیوټرانو بمباري وکړو چې دا وکړو دا به مات شي ټیک ده دا به مات شي چې دا مات شو ده ته ماتېدو د وجې نه دا به یو غټ زبردست هیټ پیدا شي دغه هیټ باندې به موږ دلته اوبه ګرمې کړو څه شي به ګرم کړي اوبه او دغه اوبه بیا موږ نورې اوبه ګرمې کړي او هغه نورې اوبه چې بیا ګرمې شوي د هغې نه به سټیم جوړېږي بلاس او هغه بلاس یا هغه سټیم موږ له ټرباین ته وایي چې ټرباین رالته کړو هغه بیا د جنریټر څخه اټیچ وي بیا موږ له بجلي جوړوي ښه د دې کنوینشنل انرژي سورسز کې مطلب د نیوکلر پاور ځان له نقصانات دي او د آیل او نیچرل ګیس او د دې کویلې ځان له نقصان دي تاسو ته خو ما وویل چې دا آیل یا پټرول ډیزل یا نیچرل ګیس یا کویله سیزي دې نه به مطلب مختلف ګیسونه جوړېږي او تا ته په انوایرمنټ کې اوزون ډیپلیشن کېږي ګلوبل وارمنګ او ایسیډک رین به جوړېږي که نه خو دلته کې د نیوکلر پاور د وجې نه به دا خطرناک ګیسونه نه جوړېږي خو دې د وجې نه هغه ریز به خارجېږي په یو جاندار کې یو ځناور کې مطلب دې د وجې نه مختلف کینسرز لګي مونږ ننني ټاپک څه ویل چې مطلب سورس اف انرژي انرژي څه شی دی انرژي د یو جسم د کار کولو صلاحیت موږ انرژي وایو انرژي مطلب بیا ما تاسو چې مطلب په دوه قسمه باندې یو جاندار شی چې کوم انرژي حاصلوي هغه د خوراک نه حاصلوي ټیک ده او بل بیجانه شی نه لکه مختلف بیجانه شی نه دي ګاډي پنکې ټي وي فریج موبایل وغیره ډیفرنٹ شی نه دي دا هم کارونه کوي که نه نو دوی هم د انرژي ضرورت دی او دوی انرژي مطلب موږ د بجلۍ نه دې ته ورکوو بجلۍ نه حاصلوي بهرحال بیا اصل شی موږ د بجلۍ په باره کې خبره کوو دا بجلۍ نه دا بجلۍ موږ مختلفو طریقو باندې ځان جوړولی شو لکه دلته ټایډل پاور په باره کې موږ خبره وکړه وایند پاور جیو ترمل پاور ویو پاور هایډرو پاور او سولر پاور د دې ټولو نه ته ځان بجلۍ پیدا کولی شي او دا داسې سورسز دي د انرژي چې دا ته بار بار جوړولی شي خو دغه نقصان دی چې په دې کې بعضې شی وو ته به هغه انرژي جوړوي لکه مطلب اوس سپوږمۍ او ټایرز به جوړېږي او بجلۍ به ته ځان جوړولی شي که هوا وه نو بجلۍ به جوړولی شي که نه ونه بیا نه شي جیو ترمل پاور نه خو بجلۍ مسلسل جوړېږي ویو پاور که په سمندر کې هوا چلېده او وړې وړې چپې به جوړېږي نو بجلۍ به جوړولی شي که اوبه وي نو بجلۍ به جوړولی شي که نه وي نه به شي سولر که انوار و بجلۍ به جوړولی شي که نه به شي جوړولی د دې نه علاوه بیا زموږ سره نان رینیول انرژي دا ده لکه دا کویله ده دا کویله تر ډیفرنٹ کارونو لپاره استعمالولی شي خو بجلۍ ته هم جوړولی شي نیچرل ګیس هم د مختلف کارونو لپاره خو بجلۍ ته هم جوړولی شي داسې آیل او نیوکلر پاور که بجلۍ جوړه خو به هر سورس اف انرژي دی که کور کې په وخلا کې اینی کار مطلب هر کار ته به ځان کولی شي کوم مطلب بیجانه شي او هغو ته د انرژي ضرورت نو هغه دپاره دا شي نه استعمالولی شي او دا هم استعمالولی شي مین مقصد د بجلۍ دی دا بجلۍ مطلب په دې طریقه هم تیارېږي او په دې طریقه هم تیارېږي ښه جي نو دا زموږ سره د دې چپټر اخرنی ټاپک انشاءالله په بل ټاپک کې به په نوي چپټر کې به بیا ملاقات کوم تھینک یو الله حافظ